دوخیل کوم راوتلای په باچا خان چوکی چکنده د ان ال سی په ځد باندې یو لوی مظاهره وکړه. دا وخت ما سره کوم مفتی اجاز شنواری چې دغه مظاهره مشرانه کوله. مفتی اجاز شنوار سره موجود هغه سره به خبرې اترې کوو چې تاسو د ان ال سی په ځد باندې تقریبا د څو کالو راهیسې دا احتجاجي مظاهره کوي. تورخم لور کوشش څو ځله ورسره ډایلوګ وشول. په لنډ الفاظ به مفتی اجاز صاحب موږ ته دا ووایي چې دا څه کیسه چې تاسو څو ځله چکنده سره ډایلوګ وشول بیا مظاهره وکړي هماغه مظاهره سلسله تاسو بیا روانه. بسم الله الرحمن الرحیم. ټولو نه مخکې ستاسو ډېره شکریا. دویم به زه د دې خبرې تصحیح وکړم چې نن صرف کوګخیل کامله راوتلی بلکې ټول قومونه راوتلي. په دې کې چې کوم دی شینواري هم ټول قومونه شریک وو او افریدي هم پکې شریک وو. شلمانو نمایندګي هم پکې وه. نو دا ټول قومونه په دې کې موجود وو. دا د ان ال سی چې کوم خلاف ورزی کوي ستاسو خبره وکړه چې بار بار موعدې شوي. دوی هر ځل معاهده ماته کړې ضابطه یې ماته کړې ده. انصاف ټول اصول هغوی مات کړي دي. هغوی صرف د لنډې او د زور ژبه په دې قوم کې استعمالوي او په دې باندې چې کوم دی دا قوم یې په مصیبت کې اچولی دی. بله خبره دا ده چې اوس مونږ صرف د ان ال سی خبره هم نه ده بلکې مونږ د مزدور خبره مونږ د تیرېدونکي راتیرېدونکي مسافر خبره ده. مونږ د خپل تاجر خبره هم ده. دلته د تورخم نه نو ویریا جوړه کړې ده. په دې کې چې کوم نه په کاروبار باندې په وړلو راوړلو باندې په تللو راتللو باندې په دې ټولو باندې پابندۍ دي. نو اوس دا خبره صرف په ان ال سی باندې نه ایسارېږي بلکې په دې کې به دا ټول مسایل چې کوم دي ډسکس کېږي او د حل کوشش به کېږي انشاءالله. نو زه د ستاسو په وساطت د زیارت ورځې چې مونږ کوم ډیډلاین ورکړی په کار دا چې په دې کې ټول مزدور او هر مظلوم طبقه او هر هغه سړی چې د تورخم د ظلم د ضابطو نه متاثر دی په کار ده چې د زیارت ورځ باندې راوځي او هلته د ظالم ګریوال ته مونږ لاس واچوو او هغې د ظلم ته چې کوم لاس اوچت کړی دی چې هغه لاس ایسار. مفتي صاحب تاسو د تجارت خبره وکړه د تګ راتګ خبره تاسو وکړه نورې ستونزې تاسو بیان کړې. دا خو صرف دا خو ټولې د ان ال سی سره نه تړل شوي دا به نورې ادارو سره هم تړل شوي. آیا تاسو په دې سره نورې ادارو سره خبرې کړې؟ بالکل په دې کې هېڅ شک نشته چې په دې کې په یعنې قبایلو په استحصال او زموږ په بربادۍ او په ظلم کولو به ټولې ادارې تقریبا متفق دي. ان ال سی د دې چې موجود ده دا هر یو شی دلته رایج کړ. په دې کې ورسره ایف سی شریکه ده. په دې کې بی آر شریک ده. په دې کې مونږ چې کوم انټیلیجنس ادارې دي دا ټول دلته ناست دي. په دې شیانو کې شریک دي. مونږ پولیس ورسره کې شریک دي. دا ټول په دې کې چې کوم دي خو اصل د فساد جړ دا ده ان ال سی. ځکه چې د ان ال سی نه مخکې دلته خیر خیریت و خو چې کله نه دوی راغلي دي نو دوی دا کیسې میسې چې کوم دي دا دلته خلکو باندې دا زندگی اجیرن کړې ده. خلکو په ژوند باندې یو اور لګولی ده. نو مونږ د هغو ټولو نه ګیله ده او چې څوک بې ضابطګي کوي مونږ د هغو ټولو سره جنګ ده انشاءالله. مفتي صاحب اخري تپوس منه زیارت وزه وکړې په زیارت وزه پرې تاسو ورته دغه ډیمانډ نه کړې چې دغه مسالې حل کړي که حال هم نه کړي مونږ به درکو ځیږو. مسالې حل کوي نه. په 2018 کې ما دکان وران کړای. دا ما سره لیکل دي زفر لاندې نومګي. تیر هفته مخکې ما نجیب هم وروستلی دی چا اګریمنټ یې ورسره کړی دی. شاه رحمان هم وروستلی چا اګریمنټ یې ورسره کړی. برکت هم وروستلی چا اګریمنټ یې ورسره کړی. سرې کمرې ته هم دننه نه پرېښود. همدغه خبره داسې لکه څنګه چې هر وعده هر معاهده هر اصول هر ضابطه دا دوی په عمل کړی. مونږ د دوی نه اوس هېڅ ډیمانډ نشته. که دوی معاملات درست کوي خو درست دي کې احتجاج ختم دی. که نه کوي مونږ د دوی سره هېڅ خبره نشته. نو مونږ دوی لپاره ډیډلاین دی. مونږ دا صرف دې لپاره ورکړو چې دا خلک خبر شي خلک تیار شي د زیارت په ورځ راوځي. هلته به انشاءالله مونږ د هر ظلم برای راست دا ظالم لاس به نیسو انشاءالله او دا ظلم مزید برداشت کېدو ته مونږ تیار نه. ډېره مننه مفتي صاحب. خبرې تاسو وال دی زیارت ورځې پورې چکونه دغه ډېډلاین وکړه که دغه مسالې زیارت ورځې پورې حل شوي نو دغه بیا هېڅ قسم داسې پروټیسټ دا نه وي او که د زیارت ورځې پورې دغه مسالې دغسې برقرار وي نو دا خوګخیل قوم نه ټول قومونو ته دغه مفتي صاحب اپیل وکړه په هغې کې سیاسي جماعتونه په هغې کې چې د څومره مخالفین هغو ته هم دا اپیل وکړو چې راشي مونږ سره په دې کار کې چې کوم دی برخه واخلي او تورخم ته به زیارت ورځ باندې درومي هلته به چې کوم دی یو غټه مظاهره کوي د دغو ادارو خلاف. جی.